نبی علیہ السلام واوریدي راووتل سهار کې صحابه کرام ناست ورته ویلل صحابه کیف اصبحتم څنګه وې ځکه موږ تاسې سړی راوځي چولې کې میلاو شي څنګه یې شپه ښه تېره شوه ته ماته ګوډه خو نه یې پېښه نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ورته وویل کیف اصبحتم څنګه شپه تېره شوه ښه تېره شوه څه حال دی هغوی ورته وفرمیلو یا رسول الله اصبحنا مؤمنین الحمدلله مو باندې شپه ایمان کې تېره شوه مو د ایمان په حالت کې راپاڅېدلو او مؤمنان یو ایمان مو په ځای باندې پیغمبر علیه السلام نه تپوس وکړ وما علامت ایمانکم د ایمان علامه هم څه دی نښکه د ایمان نښکه خو وي که نه نښکه وښیو هغه صحابه ورته وویلل یا رسول الله د ایمان نښکه مو کې دا دی نرضا بالقضاء د خدای په قضا باندې مو راضا یو خدای کومه فیصله مو ته کوي په هغې باندې مو آمنا وسلمنا لاس په سر او په سترګو مو ورته هغې ته وایي دویمه نښکه وایي دویمه دا دی نصبر علی البلاء بلاوانو باندې صبر کومې بلاوانې مو ته راپېښې دي هغې مو خدای ته صبر وی بله نښکه وی دریمه نښکه دا دی نشکرو بالرخاء څه پرخي وي بیا د خدای شکر بیا سرکشي پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیلو څه والله انتم مؤمنون حقا زما په خدای باندې قسم دی چې دا درې نښکې چا کې ورکېږي هغه په حق کې مؤمن کومه په خدای په دغو فیصلو یې څه مرګ دته بیماري پېښه شي نږدې پېښه شي بل څه تکلیف پېښ شي په دې ته خدای ناراضي شي نرضا بالقضاء په قضا د الله باندې رضا شي او دویمه نصبرو بالبلاء بلاوانې درته پېښې شي هغې کې صبر وکړي ونه تښتېږي های خوی ونه کړي خدای نه ګیلې ونه کړي جامې الټا مجلسونه ونه کړي او دریمه فراخي در باندې راغلي دوړه درکه ډېره وي خرچه درکه ډېره وي روپۍ درته ډېره وي په دې شکر خدای دا د حق ایمان پیغمبر علیه السلام ورته قسم ویلو انتم مؤمنون حقا نو ما په خدای قسم دی زه تاسې په حق ایمان دا مرګ یا مثال تکلیف یا مثال بیماري سره د انسانانو ګناهونه معافي دا څوک بیمار وي دا ګناهونه معاف کېږي دا د چا زوی وي د چا لور وي د چا مور وي د چا پلار وي هغوی ته خدای ټول سره مرتبې